ګران وطن پاکستان جوړیدل د یو فرقې یقام د کوشش نتیجه نه ده بلکې دا د کال 1950 نه کال 1970 پورې د لوی صبر او قربانو نتیجه ده چې پکې د یو پی د مسلمانانو په شمول پښتنو پنجابي سندھی کشمیری بلتی بنگالی او بلوچی ځوانانو په شریک کار کړیو دغه ځوانانو کې یو مرد مجاهد شیر علی خان هم دی چا چې د برټش انډیا سلورم وایسرای د سبزه کټکولو په چاړه وژلو سره د برتانیا ایوانونا په بلواړو شیر علی ته د تحریک پاکستان اړومبه شهید ویل با بیزایا نوی د ازادۍ د دې ستر مجاهد د قربانۍ ذکر ماونت هوپ ټاون کې په یو غټه صدارنګ لیکل شوی دی دا هغه ځای دی چرته چې کال 1922 د فروری په اتم تاریخ وایسرای لارډ میو د یو سزاوار قیدی شیر علی خان د حملې ښکار شوی او دې حمله کې هغه مړ شوی شیر علی خان کال 1922 د مارچ په 11 تاریخ آیرلینڈ کې پانسی کړی شو دا د هغه وخت ذکر دی چې شیر علی خان تورو وو بندیخانه کې د پانسی سزا ته پروت دی خبر شو چې د کلکتا های کورٹ چیف جسٹس نارمن پنجابی قاتل پانسی کړی شو نو د دې ځړ کې هم د وطن مینا په غورځنګونو شوه د مورنۍ وطن د پاره د سکولو خواهش بیدار شو نو د خپل خواهش تکمیل د پاره د یو ستر یورپی شخصیت وژلو کلک اراده وکړه کومه چې د وایسرای وژلو شکل کې مخې ته راغله د خپل خواهش تکمیل د پاره شیر علی خان ځان د یو شریف ایماندار او ښه سړی ثابتولو د پاره لګاتار درې کاله روژې ونیولې تنخواه او مزدوري نه په بچو پیسو به یې میاشت دوه پس په مسکینانو ډوډۍ تقسیموله چې له وجې شیر علی خان ته د شپږمې درجې قیدی مقام حاصل شو او د جیل واکمنو ورته بارک کې د حجامتونو کولو اجازه ورکړه او دا شان د تا ټولو جزیرو ته د تګ راتګ سهولت ورکړی شو په 23 جنوري کال 1922 لارډ میو د کلکتا او برمنا په 8 فروری سهار 8 بجې پورټ بلیر کې کوز شو چیف کمشنر د ده د حفاظت دپاره ښه ډېر بندوبست کړی و او ټوله علاقه یې په چھاونې کې بدله کړې وه وایسرای واپسۍ دپاره قریبا 9 بجې ماښام د غونډۍ نه راکوز شو شیر علی خان د ماښام د تیارې فایده پورته کړه او په خپل ښکار ورغوټه شو خلکو ناڅاپه لارډ میو د یو کس په ولقه کې ولیدو د محافظ سپایانو حرکت کول نړوان دي شیر علی خان خپل کار کړی و خو دې عظیم مجاهد د ځان بچ کولو دپاره د تښتېدلو کوشش ونه کړو او لکه د غره په شان په خپل ځای ولاړو د پیرنګي پوځیانو ونیولو وایسرای د چاړه په دوو گزارونو مړ شو خو ستر مجاهد شیر علی خان د پانسۍ په وخت هم یو ذره یریدلې نه و بلکې په اوچت آواز یې وویل چې مسلمانانو رو ما ستاسو دښمن مړ کړو اوس ستاسو فرض جوړیږي چې هندوستان کې یو مسلمان سلطنت جوړ کړی چې د ټولې نړۍ د مسلمانانو لارښودنه وکړي شیر علی خان ڈنڈاس پوائنٹ کے خخ کڑے شو د تحریک پاکستان د دې اڑومبی شہید قبر نن هم چاته معلوم نه دی او نه د دې بارا کې چاته معلومات شته